Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malgoro kandil chipag 1100 ki 11 number agsiri aw mardan bode tap kale de khaga cha o takhtula aw us da kandil mur pa chogo chogo jari aw insab wadi no malgoro kandil sara da waqi sang ra pe khashwa aw cha wale takhtula zaka che hagi ho mardan bode tap kale aw pa 1100 ki 1100 number agsti wi dumra number hoy pa di tol کله چې پاکستان آزاد شوی د لاتروس پر دومره نمبر چانل یغستی سومه نمبر چې قندیل یغستی نو ملګرو کو تاسو ځان ندی نه پورا خبرول غواړی نو زمنګ نه چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خواکی ور سره ضرور ډټلې نشان او هي چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زړه درسي ملګرو د مردان بوټ چې بل رزلټ هوا ته په هغه کې و جنې و قندیل چې په لسم کې سکول ویلې په 1100 کې 1100 نمبر واغستی په ورلد ریکارډ کې ټول بوډنا ټاپ کړل ار یو بوټ خپل خپل نمبر جاری کړو خو چې کړه د مردان بوټ پل نمبر جاری کړی نه دا ټول بوډو ریکارډو نه ډاون کړل نو ملګر دغه جنینوم قندیل دی دغه ډیره خوشاله ده او په دې باندې ټول پاکستان ډیر فخر کولو خو اخر ول داسې دشمنان د دې کوم دشمنان راغل چې قندیل اغوا کړل او تختولا نن د قندیل لومړی ورځ ده چې اغوا شوی ده مور په چغو چغو جاری او انصاف غواړي ځکه چې قندیل ول اغوا کړل په قابلیت اغوا کړل او کنه نور سره پاره اغوا کړل نو ملګر مور په چغو چغو جاری او انصاف غواړي ځکه چې دا یتیم ده او ماماګان هم دی وخت کې وی چې ستر زده د هغه کسان لري هغه کسان گرفتار شي چا چې زمون خورته تختولې دا نو ملګرو حکومت له پکاري څخه قندیل قاتران نزل در قندیل هغه کسان دی گرفتار کړی چې تا قندیل او تختولا نو ملګرو دا زمون ویډیو بس تاسو ډیره خوشی وي ته دغه رنګي ویډیو کتو د پاره زمون د چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خاکی ور سره ضرور لټلې نشان او وخی چې تاسو ته زمون خبر ډیر زړه رسي السلام